مرغی د الله جل جلاله څخه خوابه دی و. شپې ورځې تیرې شوې خو مرغی د الله جل جلاله سره خبرې ونه کړې. ملایکو به د مرغی حال د الله جل جلاله څخه پوښته او الله جل جلاله به ورته ویل هغه بیرته پخلا کیږي. زه یوازې څوک یم چې ګیلې اورم او دردونه یې ساتم. بالاخره مرغۍ په یو خاخ کې نسته. الله جل جلاله ته په ګیلو سره شوه. کوچنی زه لګۍ مې درلودله زما د ستړیا بېوسۍ او بې کسۍ یوازینۍ خونه وه. هغه دې هم رانه واخیسته. دا بې وخته طوفان د څه شي و؟ څه دې غوښتل؟ زما دې کوچنۍ ځالې ستا د دې پراخې نړۍ څه ځای نیولی و؟ زړه یې ډک شو د ډېره دره د خاموشه شو دی سکوت عرش په لړزه راوستو. ملایکې حیران شوې. الله جل جلاله مرغۍ ته وویل یو مار دې مخ پر ځاله در روان و. بعد ته مې وویل چې په منډه دې ځاله چپه کړي. هماغه و چې د ځالې د چپه کېدو سره ته هم په هوا شوې او د مار د کمین ناروغه ووتلې. مرغۍ د الله جل جلاله دې ځواب ته حیرانه او سره ټیټې شوه. الله جل جلاله وویل څه نورې بلاوې مې هم د خپلې مینې په خاطر له تانه لرې کړې، خو تا په ناپوهۍ کې زما بدۍ ته ملا وتړله. د مرغۍ ستونی ډک شو او اوښکې یې په سترګو کې ډنډ شوې. وجود یې ژیړ شو او په چغو یې ټوله نړۍ په سر واخیسته. حتی د یوې مرغۍ د ژوند دومره غم له الله جل جلاله سره و. نو دا د الله جل جلاله وعده ده چې زه مې په خپلو بندګانو باندې د دوی له خپل مور او پلار څخه اویا ځلې زیات مهربان یم. نو که په انسان هر ډول تکلیف راځي، په دې کې د الله جل جلاله خپل حکمت وي. هیڅ وخت انسان باید د الله جل جلاله له دربار باید ناامیده نشي.